السلام عليكم. مرګرو علي مو راغلی و ډیر زیات لري او د ناګرای میلې ته راغلی و. نن به سر د ناګرای د میلې ویډیو شیر کوو، نو موږ سره ویډیو پوره وګورئ او که ویډیو غوښتره خوښه شه نو خپلو ملګرو سره شیر کړئ. نو راځئ چې د ناګرای د میلې چکر ولګوو، د ناګرای د بازار چکر ولګوو. نو دې ویډیو کې موږ سره پوره اوسئ. جنت ته هم زو خو ریختیا خبر ادا دا زمالا رجدا دا دملا لارا جدا زمالا رجدا دا دملا لارا جدا گئیو جنت ته هم زو خو ریختیا خبر ادا دا زمالا جدا دا دملا لارا جدا دا زمالا جدا دا دملا لارا جدا دا گئیو جنتا خالد تندین شی نکری زاد لاسونو چی خالد تندین شی نکری زاد لاسونو چی خالد تندین شی نکری زاد لاسونو چی خالد تندین نکری زاد لاسو داستا وی نئے زڑ نورا دکم مرز دوا دا زمالا را جدا دا دملا لارا جدا دا زمالا را جدا دا دملا لارا جدا دا گئیو جنتا زورک دزلت مات دو چرتا خبر شوی زورک دزلت مات دو چرتا خبر شوی زورک دزلت مات دو چرتا خبر شوی زورک دزلت ماتے دو چرتا خبر سرت ماتے دو با شکر و باسی فرہادا زمالا را جدا دا دملا لارا جدا دا زمالا را جدا دا دملا لارا جدا دا گئیو جنتا. Mm-hmm.